د شیار دیدن د دواړو سترګو نور ده خدای دې نه کا د هیچا سترګې بې نوره د افغانستان دریم ملي پارک نورستان STV دره چې له شماله د بدخشان کران-e-Munjan ته نږدې او له ختیځه د چترال له غرونو سره اوږه په اوږه ولاړه لکه د باد یوه څپه بې لورې بې هدفه راغله لکه یو غږ نه پوهېدم ولې یوازې دومره احساس مې کاوه چې زړه مې دلته آرام ویني یوازې دې لپاره چې ساه پکې واخلم او د روح هغه خوشحالي چې ښاري ژوند رانه پټه کړې ده دلته هره شنه ونه هر سیند هره دره د ژوند او امید خبرې کولې خلک یې ساده خو له مینې ډک وو خوشحاله اوسېدل یوازینی هغه غچ ده چې انسان یې کولی سي له ژونده واخلي نورستان نه یوازې یوه جغرافیه ده بلکې یوه کیسه ده د ښکلاګانو هیره شوې جادویي نړۍ کتونکو ورور سفر بیا تازه شروع کو نو ډېر زیات ستړي سو اوس په داسې ښایسته حاجیانو کې ګرځو نو دا مهال تاسې هم له ما سره د نورستان په ښایسته حاجیانو کې ګرځئ ملتیا ورکړئ ماشاءالله سیند ته وګورئ څومره خوندور نو دا ځای زما لپاره خاص ده کیدای سي تاسې هم دغه ښایسته ځای ته راسئ وګرځئ لاره خامه ده خوندوره ده کله چې موټر تیر سي نو زموږ وضعیت ډېر خراب کړي ځکه دوړې جوړې کړي نو بس موږ به هم احتیاط کړو ماشاءالله ستړی مه سې سال اول ده کراري ده خیر و خیرت ماشاءالله دغه شوق ده که نه ماشاءالله ژوندی اوسې ښایسته نورستان کومه ده واو دوستانو د خیر نورستان د نورستان یوه خبره خاص دغه ده چې تازه بهار پکې شروع سوی ده نو یو ځان ته رنګ یې اخیستی ده دوستانو بیا دا داسې خوندور ځای ده کتونکو کله یې راسره وینئ نو سفر مخکې ده دا خوندور کلی دی سړک په غاړه کلی دی سیند په غاړه کلی دی نو ډېر داسې د نورستان د خلکو کورونه ډېر داسې عجیبه غوندې کورونه دي نو ښه ده خاص دی دوستانو لاره م ډېره وواله خو تر اوسه پورې خپل منزل ته نه یو رسېدلي نو دا سیلانیان هم دلته ډېر روان دي دغه ځای ته کتونکو دا مهال د منجان په دره کې یو د نورستان نو دغه ځای خاص ده یقینا ماته یې سخته زیات خوند راکړو د خوندورې درې ځکه پسرلی تازه شروع سوی ده راورسېدله و راورسېدل څنګه احساس لرې یو پرواز کو بیا کیسې کو دې ښایسته ځای کې ترا به دا لیدونکي
دا خوندور ځای را سره وویني بیا به ما تاسو سره خبرې څه کوې وروره آمادګیانې نیسو د څه لپاره آمادګیانې نیسو د څه شي لپاره پرواز لپاره ها چې دا زموږ ښایسته وطن الله تعالی خو ښایسته جوړ کړی ده چې لږه د خلکو باندې ووینو چې څرنګه ارزښت لري که نه لري دی ونیسه کله چې د انسان اخلاق شي نو خلک یې د درې پوښتنه هم کوي چې چیرې ده مهربانه اوسه هر انسان له یو داسې غم سره جنګیږي چې موږ نه یو تیر خبر کتونکو سړک خطرناک ده نو انشاءالله ځان ساتو چې ونه ولیځو نو زما سفرونه ډېر سخت دی غوټه هم ولیدله کتونکو غوټه خلاصه شوه دا سړک تللی ده چترال ته دا سړک نیمایي لاره شته بیا لاره نشته او دغه بدخشان ته تللی ده دا سړک سلام علیکم ستړی مسې چکر راغلی الله ستړی مسې اختر دې مبارک شه لامده ولې کوي لامده ده د ګرمۍ ده ښه څه غوړې دي کینو ډېر زیات ستړی سو زه پښتنه پیم تا د ولې خیر د کیسې کو نه پیم وطني کیسې کو دلته باندې دی دلته لږ پاس باندې دی شیدې دي شیدو دی شینګاوې زیاتې دلته به د غواوې هم ډېرې غوا ډېر دی اوس د ماري شوي دی طبق مرض مرضونه شته سخت مرض بزیا او د ګډاګانو نو دوستانو دلته د بانډو جیان هم دي د نورستان ښایسته خلک مالونه ساتي نو که نصیب و قسمت و میلاو بسی ښه ولې نه کېږي الله خیر یوسي کتونکو حاجي راته وویلې چې اشی دې نه ده راوړی چې اسکیږي مایلسته بېغمه اوسه نو موږ راغلي یو داسې ښایسته وطن ته چې دا خلک وګوري که څرنګه د الله تعالی کلاکاري ده هر ځای کې وګوره که نه څه رقم ښځې او طبیعت یې برابرېږي دا رقم جیانو کې خوشحاله کېږي جنت به هم دا رقم وي انشاءالله
حاجي ګله خدای په امان خدای په امان الله دې راضي سي درشي او زه دوستانو مخکې ځم حاجي ډېر خوندور سړی و یوه خلو ګپه مو سره ونیوله نو اوس بانډو ته ځو نو راته ویل چې هلته یو خوندور ډنډ ده زه مخکې دلته راغلی یم خو هغه ډنډ ته نه وم ورغلی نو انشاءالله تاسې باندې به ډنډ هم ووینم د اوبو دوستانو رمه ده رمه سړک په سر ده نو ماشاءالله یا الله دوستانو د بانډوجي ته راورسېدلو نو ماشاءالله دلته بیا د شیدو د مستو کاروبارونه کېږي کتونکو دلته یوه دمه کوو چې ډېر خوندور سیند ده تاسې باندې وینم دوستانو بهشت څه خوندورې چینې دي مخکې زه تر دغه ځای پورې نه وم راغلی ځکه سړک بیا څه ناڅه ډېر خراب و او اوس څه ناڅه جوړ ده خو بیا هم ښه ده داسې یو ځای ده نو حد پې تمام د کتونکو دلته به وګورو چې کومو زاویو نه دا ښایسته ده دې خوا ته ورور وګوره دې خوا واو هوا هم ډېره تیزه ده او دوه دانې بیټریان مې خالص وي
زما په ټولو کې بیا دغه خوښ سو سخت زیات خوند یې راکړو چې بس دلته کښېنم او دا منظره کړم د زمري وضعیت ته وګورئ ډېر زیات خراب سوی ده خاورو کې لت و پت ده نو الله تعالی دې پې ورحمیږي له موږ سره ځنګلونه دوستانو شروع سو دوستانو لاره ډېره خرابه ده الله تعالی دې راباندې ورحمیږي چې دا ډنډونه پیدا کو ډېر خوند به وکړي نو خدای دې وکړي چې لاره مې نه غلطه کړې یا الله ماشاءالله دې موږ افغانستان هم له چا کم نه ده تاسې دا غرو ته وګورئ ډېر خوندور ډېر جالبه ما دا رقم غره نه چیرې نه و لیدلي لکه نورستان سې څرنګه غره نه لري ډېر داسې کلاکاري کې سوې ده پکې دلته سخته زیاته یخه ده نو دغسې پې ورکته کېږو ډنډونه خو مې نه کړو پیدا لاره ماتې خلاصه سوه اشتکشو نام داره یه هریش نام داره یه ورته جور نام داره خب اینا امی رقم شده میره تا کشلوه این سرک بدخشان رفته سرک اونجا نرفته این از اینجا خواهیست خاماس کوتل است این ببینه کوتل است بنده ما اونجا رفته بودم اوزا نبود آوز بسیار دور است دور است رفته نمیتونی رای موتورسایکل نبود دیگه سایکل اونجا نیست دیگه این طرفا چترال و اینا کوتاه تیر شدی دیگه پافروک میرسی دیگه پافروک داره اینا اون طرف تیر شده یا میده باری اینا باز اون طرف یک کوتاه تیر شدی اینا از اونجا چترال اون طرف زنده باشی مننه خوشحال اوسی زنده باشی اینا رقم کافر دوستانو اوزنه نسته لاره خلاصه سوه نو موږ ډېر زیات سفر وکړو اوس کوشش داسې بیرته ځان وباسو سړک بیخي خلاص سو ډېر زیات ستړي سو خپل وس او اندازه باندې امتیاز باندې وطن ولید نو کتونکو سفر مو زیات کړی د وږې سو اوس به څه ناڅه خوراک وخورو دا ډېر خوندور هوټل ده په دې ښایسته ځای کې نو دلته یو ډوډۍ نوشیجان کوو او خوراک یې هم ګورو څرنګه ده خوندور خوراک ورکوي که یا موږ خو بیخي معدې خالي دي دوستانو د موږ کړایي دلته پخېږي نو په دې ښایسته ځای کې حاجي ګوله ستړی مه سې ګرمه ګرمه ډوډۍ ده ستړی مه سې کراري ده سال اول ده تلري دا ډوډۍ څرنګه پخېږي زه یې وګوره نورستان خلک څرنګه ډوډۍ پخوي
تنور ده ده را څو دانې دې پخې کړې مې دې پخ کړې تازه یې وراچې تازه شو ښه حاجي ډوډۍ پخوي په دې خوندور ځای کې یې ښایسته هوټل ده نو بس خلک راځي د یې خدمت کې دغه د دوستانو په دا رقم ځای کې چې هوټل وي نو بیا بیخي خوند کوي دوستانو دغه د زموږ کړایي نو دا به اوس نوشي جان کړو دوستانو ګورئ څنګه دا خوندوره راغلی که یا دوستانو کتونکو دا و د نن ورځې سفر نو اوس مې په لوی جل جلاله سپارم خدای په امان کسانی که به خاطر رضایت روی پروردگارشان در برابر سختی ها صبر می کنند و نماز به پا می دارند و از آنچه روزیشان کردیم چه در نهان و چه در آشکار انفاق می کنند و تلاش می کنند تا با نیکی کردن بدیها را از بین ببرند بدون شک زندگی جاودان از آن آنهاست.